واو څه یو خوندور او بهترین لوبه اوسه که د آی پی ایل مینوالې د کرکټ مینوالې نن د شل اوریزو لوبه به مو نه هېره کړې په آی پی ایل کې بهترینه لوبه د ډېرو شپږیزو ریکارډ د ډېرو منډو ریکارډ او بهترینه توپوهنه سوې ده څلور بیټسمنانو تر ټولو تیزې فیفټي پکې وهلې وې یو خوندوره لوبه وه د ممبئی انډینز ته سنرایز حیدرآباد بهترین ټارګټ ورکړی و 258 چې دا د آی پی ایل د 18 کالو په سیزن کې تر ټولو زیات ټارګټ نن و ورسره بیا د ساوت افریقي بالر چې کم یو ماپا او کڅونو مې دا غویلې چې زله ګمران ښه بالر یې نن شپږ پېته منډې په ډیبیو میچ کې ورکړل ځینو په ډیبیو میچ کې خو وځلې خو په درې وکټ سره دغه ټارګټ سو ورسره ممبئی انډینز ډېره خواري وکړه تلیک ورما ښه بیټنګ وکړو شرما هم ښه روان و ایشان کشان هم ښه روان و خو پانډې وروره په 1900 بالو باندې 25 منډې او بل یو په 22 بالو څلوېښت منډې نو دا نه کېږي او په 206 څلوېښت باندې لوبه وبایلله په 50 وکټو په نقصان سره په شل اورو کې نو ډېره خوندوره د ولولو ډکه لوبه وه جذباتو احساساتو د مینوالو او په دې سره د آی پی ایل په کریر کې نن د 150 شپږم میچ دا وم او 14 کروڑ سره په سټار ټی وی باندې کتل شوی دی په دې لنډ 100 میچو کې نو ریکارډ جوړ کړ په سټار ټی وی باندې مننه کور ودان که لوبه مو کتلې او خوند مو ډېر خپل خسته کمنټ مو نظر شیر کړي د ممبئی چڼو ته زړه صبر غواړو حیدرآباد چڼو ته ډېر ډېر مبارک وي وده مې څه یو میچو نن یاره